سو اهم دي تاسو ولي دل د دنیا تاریخ کې خلافتونه جوړ شو امپراتوري جوړ شو لوی لوی ریاستونه جوړ شو فرعونان جوړ شو کارونان جوړ شو او اغین نشتا سشتا سپاتی دي د خلکو کردار دا ډاکټر خان یا دا یاسین لس کاله به وي پنځه کاله به وي چې ډېر تورزن چې شل کاله به وي موږ به نه یو خو چې نن موږ کوم کردار ادا کړو دا باقی پاتې کېدونکی کب قبل مسیح کې څوک نر و د تاریخ هغه نن هم نر یادي او په قبل مسیح کې چې څوک بېخوند و هغه تاریخ نن هم بېخوند یادي زه چې دلته راغلم دې پریس کلب ته او ډاکټر خان دي مرګر رو وغوښتم زه اکثر شکریاګانې نه ادا کوم خو زه مشکور یم چې زما غوندې یو کمزوری کس ناپوه کس ډېره غواړي او دومره عزت راله راکړي خو زه به یادېږم سبا په نران او کوم سړی چې نه دی راغلی دې تحریک کې نه دی ولاړ دا اواز نه دی اوچت کړی دا هغه به هم تاریخ کې نوم وي خو هغه خو بېخوند وي دیکھ نہ ڈاکٹر خان ذاتی پیدائش تھا نہ پکے زماش تھا نہ پکے وہی خان تھا نہ پکے نور عمر گروش تھا خو مون پل کردار ادا کو اور پا تاریخ کے پل نم پنرانو کیولی کو چھ مون آزاد خلق جو اور دا پل جبی اور دا پل کلتور دا پارا ولاریو باقی کمون گا اپراتوری جوری کو کمون خلافتو نے جوری کو کنران معشوانی غیب اوسا تھی کہ بے خوند ایک بل سو پہ کے ہوائے دغسی جنہ آریزی دی سیس کردار دے چھے زی ساس سروں کا غل سروں نو دا سوچ منگلہ بکار دے چھے منگا پدر باد نظر چھے مکر آگلی دا نو اگا زبا یا تیسو شیرو نوائے ما اگے کی بدر تو بہن چھے مختو سر مونگ سچے رسم الخط زمون دے جبی دک عام کس دزدکڑی نا ہوتے کلا چھے زمون زور رسم الخط و زرائی ملاوا نو زمونگا نیاگانو زمونگا میندو دا قرآن پا دلیل با پختو ویلے وسی پختو گرانا کری دا نچی ارچا کری دی بدی کری دی زیغان دن کو پختو یہ عام نکڑا اگے صرف شاعرانو مجبانو تفریح ہو او انگریزے کی کمال دا دے منگا کہ دا پردو جبی ٹکی پخپل جبا کی او آئیو نو اگے گناہ مگن انگریزے دا کمال کرے دے چھ دیخ پل لمن پرانستی دا نو اکثریت د یونانی او د فرانسوی جبی ټکی هغه ځان کې داسې غستی دي چې هغه اوس فرانسوی او یونانی نشي ګڼلی او انګریزي ګڼلی ان ای ان د فرانسې نه راغلی دی او هغه 200 ټکی یې ورګونو دا دوی فیل ټکی جوړ کړی نو که موږ د پردو ژبو نه ټکی راخلو او هغه موږ خپلو هاسپیټل انګریزی کې وی موږ ورته هسپټال وایو زرین انزور سیب دی نور مشران دا سیو چی اغیل ما تا پرسونا کود دا خیبا می تی کولی اغیل گوی دا خپل جب لمن با تنگای نا و خپل جب با بیلی نا تا گل باچا و پت سیب چی دا کم شیر میلی دی پرتی جب اس نا کول کل وی کمال دی نو خپل جب هیرول بی کمالی دا پرتی جب اس دست دا دی نو ال آغی با دا خپل جب سعی دولو پڑی چی پرتی کچ تر تمالوب شی نو خپل کچ با تا تا با غنی خان علا غی اخکارشی چه تا تا پیرانیانو و فرانسیانو عدب اول ولی نو تا تا با دخپل لیول پتو لگی چه زما غنی خان سمرل بیو زما اجمل بابا سمرل بیو زما خوشحال بابا سمرل بیو زدکرا پا پردی جبا لیدل دا تک ما لیدل دی او ریدل دا تک ما او ریدل دی زدکول دا تک ما زدکر دی محسوس اول دا تک زما محسوسوم دا زما پر گونو کی زما تو بینا کی شریک تے نو مورنے جب محسوسی گی دا نور جب زدگی گی او ریدلی کی گی او لیدلی کی گی دلی دلی او ریدلی او زدگڑے چے دے دا اصلی پشان چھڑی ملی شکر دا پختو اکیڈمی سکار دے آیا زما پختو اکیڈمی دا سینس یو استاز لا دا سینس یو کتاب ورکڑے دے چے دا پختو تراوالا وا د پښتو یو کتاب ورکړی دی چې دا انګریزي ته ورواړا و د پښتو اکیډمۍ دا کار دی چې کوم ګرانټی کې د نورو ژبو
سنتیتیکی او سنسیتیکی چې دې له معنی وګوري دا راړولو کې مخکې دا ناممکن ښکارېدا چې موږ به نور جهان سره وګو بلار شو خو چې کله نه انټرنیټ راغی آی ټی ایج راغی نو موږ ته لیٹریچر اویلیبل موږ سره اوس د ګوتو په تک باندې د دنیا لوی لوی تحقیقي مقالې او هر څه موږ سره موجود دي بیا د ګوګل ټرانسلیټر سہولت موږ ته راغی نو دا یو بله اسانی ده او د دې نه پس چې کوم آرټیفیشل انټلیجنس راغی نو زما په خیال دا اوس ګران کار نه دی که موږ ساینسونه خپلې ژبې ته راړو او خپلې ژبې کې وړو ته سبق ښیو نو بنیادي سبق خامخا پکار دی خو انګریزي پرېښودلو چې دي نو دا به قومي تباهي په دې وخت انګریزۍ کې که په دنیا کې سل منه علم دی نو پنځه اتیا منه په انګریزۍ ژبه کې موږ به انګریزي زده کوو موږ به د انګریزۍ نه علمونه راړو خپلې ژبې ته او موږ به خپله پښتو عالمي کوو چې موږ یې د خپلې پښتو پوهې نور ژبو ته واړو هر سړی په خپل وس پړ دی چې څوک څومره کولی شي هغه وکړي یو کتاب ژباړلی شی بلې ژبې ته اړولی شی یا د بلې ژبې نه راړولی شی هغه وکړي یو ماشوم ته د پښتو یو ټکی وښایي که کور په حجره کې ناست دی او ډاکټر خان آواز کړي چې نن به په ژبه باندې خبرې کېږي او دلته تاسو راغلی او دلته هم حوصله افزایي ورکړه نو تا هم تاسو په تاریخ کې خپل نوم ولیکئ نو خپل وس وکړئ او د خپل وس مطابق خپل خپل کوشش وکړئ نو ان شاء الله زموږ ژبه به د چا نه هم وروسته نه پاتې کیږي موږ به مخکې یو خو ژبې په تکړه کارونو باندې تکړه کیږي او که موږ تکړه یو نو موږ به د خپلې ژبه مخکې وځو او که تکړه نه یو نو ژبه به خامخا پاتې کیږي او موږ به کمزوري کیږي.